په کندهار کې په لومړي ځل د عربي ژبې اساسي زده کړې پیل شوې. په همدې موخه کندهار کې د امام ابو حنیفه په نوم مدرسې فعالیت پیل او په کې درې زره نارینه او ښځینه زده کوونکي د عربي ژبې او قرآن کریم په برخو کې په وړیا ډول روزل کیږي. دغه مدرسه چې د هیواد په سطح د مرکز کابل راورسته دلته کندهار کې فعالیت پیلوي. پر مهال د سیمې خلکو د یادې مدرسې پرانستنه د کندهاري ولس لپاره د عربي ژبې د زده کړې په برخه کې یو مهم تلای چانس یاد کړ. د امام ابو حنیفه په نوم مدرسې د کندهار ښار په نهمه ناحیه کې د الرحمه خیره بنسټ په مالی ملاتړ فعالیت پیل کړ. د یادې مدرسې پرانست غونډه کې لومړی د دغه مدرسې مدیر پوهاند عزت الله مدقق د عربي ژبې پر ارزښت وینا وکړه. احب العربيه لثلاث لاني عربي والقران عربي وكلام اهل الجنه عربي. دا شرف بسنکی دی عربی ژبه دی تعلیم او تعلم لپاره او همدارنګه دی ترڅنګ پینځم دی اهمیت سبب ما یادونه وکړه چې عربی ژبه دی تمدن دی پیشرفت او دی استکشاف او دی علم ژبه ده. ورسره د الرحمه خیره بنسټ مشر سیف الرحمن ندیم د ملي رادیو تلویزیون سره د یادې مدرسې اړوند معلومات شریک کړل. نوموړي وویل د مرکز کابل څخه وروسته د خپل بنسټ په مالی ملاتړ دلته کندهار کې د عربي ژبې د زده کړې همدا مدرسه پرانسته چې په 15 بیلو تدریسي ساعتونو کې 3000 نارینه او ښځینه زده کوونکي د عربي ژبې او قران کریم په برخو کې روزل کیږي. نوموړي زیاته کړه د نارینه او ښځینه زده کوونکو لپاره بیلی ودانی او ټول اړین تدریسي توکي چمتو کړي دي. تر 3000 کسانو پر موږ امکانات برابر کړي دي. واړو چې نور هم انشاء الله دغه په لوړ سوې د امکاناتو ته برابر کو د استادانو معیار تقریبا موږ کوشش کوو چې به د ماستر تر کچې پر استادان انتخاب کړي چې ماستر او دکتورا په دې کې کړي نو امتیاز لوړ ورته ټاکو. انشاء الله کوشش کوو چې استادان هم څو استادان مستقبل سره او موږ د کیفیت یا د درس معیار په لوړ توګه وسات تر څو موږ چې شاګردان راځي د هغه وخت ځای نه سي هغه یو نتیجه لاسته ولري. په ورته وخت کې د سیمې خلکو مشرانو او ځوانانو د یادې مدرسې په پرانستنه خوشي وشو ده او د کندهار د ځوانانو د شې روزنې لپاره نیک اقدام یاد کړ. هغوی پر والدینو ژغ وکړ چې د خپل اولادونو په استولو سره دي د همدې تعلیمي مرکز سره همکاري وکړي. الله تعالی کلام ته ویلي دي چې پاسکه قران نوښتکه نو ولې به نه یو خوش نه د یو چا لپاره د خپل ځان لپاره به په دې مجلسه کې حال ځلی وکړو چې نورم تکویاسي دین ورزده کوي علم ورزده کوي علم پریږي خلکو ته کار پیدا کیږي وطن پر پښو دریږي چې یو ډبر سړی ژده د خیر وطن آبادیږي. د دغه سیمه مراکز څخه دوی نفع واخلي زما دغه توصیه د ځوانانو نور ځوانان به هم خبر کم او خپل به هم د زده کړې کوم او سپتنامې هم کړې دي. د یادونې وړ ده چې دا مهال کندهار ښار ولسوالۍ کې څه باندې 1400 دیني مدرسې زرګونه کسان روزي چې ډیره برخه په خصوصي ډول فعالیت لري او تر ډیره د پوهنې ریاست مسولینو د یادو مرکزونو تعلیمي چارې ښه ارزولي.